نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون صدق الله العظیم. دا سوره یونس ته لسم رکوع شروع کیږي یو لسم سپاره ده. الله سبحانه وتعالی دې ماته صحیح سی وینا او بیا د عمل توفیق راکړي او تاسو ته هم. دې آیاتونو کې الله پاک فرمایي ولقد بوأنا بني اسرائیل او زه ورکو مونږه بني اسرائیل ته مبوأ صدق اغړیر خله زه ورزقناهم من الطيبات او رزق ورکو اغیلا پاکیزه یعنی پاکیزه سيزونه مو د خوراک لپاره دیت ورکړل او ډیر خله د زید اوسېدو مو ورته ورکو فمختلفوا نو بیا اختلاف پیدا شو د دې پمینس کې د اختلاف کو الله پاک فرمایي چې د اختلاف کو حتی جاءهم العلم تر دې پورې چې د تراغو هغه علم نه مراد دلته کتاب یعنی قران پاک چې کله د تراغو او په هغه کې د دین مخکې د سر تورات پای کې د علم او هغه علم مطابق الله سبحانه وتعالى چې هغه کې فرمایلی دی تا چې تاسو ته کوم پیغمبر امراشي او هغه تصدیق د مخکینو پیغمبرانو او د کتابونو او کې نو په هغه باندې تاسو ایمان وروړئ. کله چې محمد صلی الله علیه و وسلم مدینه منوره ته تشریف وروړو او بیا هغه تکي رسول الله صلی الله علیه و وسلم د خپل دعوت سلسله شروع کا نو دای براتل او دای به کلام الله شریف اوریدو نو دای هغه ټول یعنی رسول الله صلی الله علیه و وسلم هدیه مبارکه او چې کوم دی په خپل کتابونو کې ویلي هغه ټول ارسي اولي د خپل سترګو باندې چې دا رښتونه دي دروغجنم نه دي قسمونو خورو عالم نه دي په بازارونو کې شور شرابي کولو عالم نه دي او په عربو کې پیدا شوی دي په مکه معظمه کې پیدا کیږي او بیا بدل ته مدینه منوره ته راځي دا ټول خبرې پای کې لیکل شوی نو دایته چې کله دا پتو لګی دا نو دې کې ډیرو اختلاف کو سلګو غوته خلکو چې کوم ډیرو هغه ایمان وروړو او ډیرو وروړو مفسرین او حضرات لیکلي چې کوم يهودو یعنی عالمانو و غیره چې کوم ایمان وروړي راغی تعداد ټول لسو تم نرسي خو بیا یعنی دومره خلکو پاغي کې ایمان وروړو چې چا پزړه کې رڼا و د دین او د اسلام نو هغه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم او پیجندو نو پاغه باندې ایمان وروړو. بیا الله پاک فرمای ان ربک یقضی بینهم بشکا رب ستا چې کوم دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فیصله کوي پمیز د دوی کې یوم القیامه په ورځ د قیامت فيما كانوا فيه يختلفون په هغه کارونو کې په هغه عقیدو کې چې پای کې کوم کې دی اختلاف کوونکی دی یعنی دی چې دا کوم اختلاف ته او کوم اسلام نه منل شو یا په خپل منځ کې دی کوم اختلاف ته یا نور مذهبونو سره کوم اختلاف ته ټول فیصله به الله سبحانه وتعالى په ورځ د قیامت باندې کوي. لہذا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله پاک فرمایي چې بس پرید دی په خپل دغه کې بس خپل دعوت چلاوا کدی کې څوک چا په قسمت کې ایمان لیکل شي وي نو هغه به ایمان وروړي او کني وی لیکل شي نو بس بیا په ورځ د قیامت الله له جواب ورکړي. الله سبحانه وتعالى مخکې فرمایي فإن كنت في شك كشريت په شک مما انزلنا اليك دا هغه کتاب نه چې نازل کړی مونږ ته فاسأل الذين يقرؤون القرآن نو ته تاسو کدا کسان چې وی هغه کتاب لرا یعنی تورات او انجیل چې کوم مخکینی صحیح علما دي
او هغه تلاوت کوي دا کتابونو نو پای کې ستا ټولي نشانیانې لیکل شوي دي ته دا غي نه تاسو کا نو هي کې چې کوم علماء حق عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ چې بیا ایمان وروړو او هغه يهودي عالمو نو هغه ټول رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه ته دا بیان ک چې تاسو ټول صفات په دې کې بیان شوي دي من قبل ستانه مخکې چې وي کوم کتابونه راغلي الله پاک فرمایي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو شک نو خو بعضې داسې مسلمانانو چې تازه مسلمانان شي او دوی به ایمان رو نوړو رابغه او سار به مسلمانان ځان د ظاهر کو چې موږ مسلمانېږو ماښام به بیا لاړ وي نه زموږ دا دین خوښ نه شو او موږ دا هغه پیغمبر ونه لیدو چې کوم موږ ته ویل شوي دي دروغ به دا خبره وکړه دا به د اعلان کې خپلو کې مشوره کړې وه چې په دې سره دا کوم کچا یعنی اوس مسلمانان شوي دي چې دوی واپس راوګرځي نو دا دی یو خپل فراډ جوړ کړو په خپلو کې یو معاهده کړې وه چې داسې کار به دا تاسو کوي او په سمه ګوره مسلمانان نشي دا پخلی به پې کولو الله پاک فرمایي لقد جاءک الحق من ربک په تحقیق راغو تا ته هغه حق خبره ستا د رب د طرف نه فلا تکونن من الممترین پس ته مه کېږه د شک کوونکو خلکو نه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خطاب دی او فرمایي الله پاک امت محمدیه صلی الله علیه وسلم ته چې تاسو په شک کې مه پرېږدئ دا صحیح کتاب دی د الله کتاب دی د الله پیغمبر دی په هغه باندې ایمان وروړئ او په دې باندې عمل وکړئ ولا تکونن من الذین کذبوا او مه کېږئ تاسو دا خلکو نه کذبوا چې چا دروغ ګڼلي دي بآیات الله آیاتونه د الله پاک فتکون من الخاسرین نو بس شو هغوی نقصان کوونکي نقصان کې پرېوته چې چا هم د الله د کلام نه د الله نه د الله د کلام نه او د الله د پیغمبر نه انکار وکړو نو بس هغوی نقصان کې پرېوته او بیا الله پاک فرمایي ان الذین حقت علیهم بېشکه هغه کسان چې په هغوی باندې ثابته شوې ده کلمتو ربک هغه وینا د رب ستا لا یؤمنون چې دوی به ایمان نه راوړي یعنی د دوی دا شقی القلبي او دا هر څه الله پاک ویني چې دوی زړونه تک تور دي او د کفر د عناد د وجې نه او د ضد د وجې نه دوی نه راوړي دوی ته حق معلوم شوی دی او دوی ایمان نه راوړي نو الله سبحانه وتعالی د دوی په زړونو باندې یو قسم مهر لګولی دی الله ته پته ده چې دوی ایمان نه راوړي دوی یې د کس نه راوړي دوی ته ښه پته ده چې دا حق او سچ پیغمبر دی د الله پاک خو ایمان نه راوړي ولو جاءتهم كل آیة او الله پاک فرمایي که چېرې وي راوړئ تاسو دوی ته هر قسم معجزې حتی یروا العذاب الالیم تر دې پورې چې راشي دوی ته عذاب دردناک یعنی دوی ته که هر قسم معجزې موسی علیه السلام چې ورته معجزې ښکاره کړي نو چې چا ایمان نه راوړو نو بس هغوی خو راوړو عیسی علیه السلام مړي ژوندي کړه نو هغوی چې چا ایمان نه راوړو نو هغوی ورته جادوګر ووي نو دې بني اسرائیلو هغه ته جادوګر ووي نو الله پاک فرمایي چې که ته دوی ته هر قسم معجزې ښکاره کړي دوی ایمان نه راوړي فلولا كانت قرية آمنت فنفعها نو ولې نشوی راسي یوه بستي یو کلی آمنت فنفعها چې ایمان رسولی وي یعنی د هغوی ایمان راوړلو هغوی ته نفع رسولی وي ایمانها د هغوی ایمان راوړلو الا قوم یونس مگر هغه قوم د یونس علیه السلام د قوم یونس علیه السلام ذکر الله پاک ذکر فرمایل چې پای باندې راغلی عذاب الله پاک واپس کو خو لیکن هغوی په صحیح معنو کې الله ته توبه وویسته او د کفر او د شرک نه او بیا پیغمبر یونس علیه السلام پسې ګرځېده چې په هغه په لاس باندې ایمان وروړو خو هغه ورته میلاو نه شو نو الله ته په یو لوی میدان کې راجمع شول او په هغې کې زاري شروع کړه او ټول سرداران چې څومره د هغه کلي وو د 1 لک نه زیات آبادي وه او دا په عراق کې موصل ښار سره خواوشا کې علاقه وه او د 1 لک نه زیات خلک وو دوی ته الله پاک یونس علیه السلام را لېږلی و هغه ورته دعوت ورکړو او خو چې هغوی کله دعوت ونه منلو نو ورته بیا وفرمیل د الله په حکم سره چې 3 ورځې پس په تاسو عذاب راځي هغوی دا سوچ وکړو چې که چېرې فرض که دا یونس علیه السلام چېرته لا نړو خو دا دی دروغ وایي بیا دې به دلته کېږي او د عذاب په ځای کې او پیغمبر پاتې کېدی نه شي نو هغوی چې کله وکتو
نو په صحابه کتل نو یونس علیه السلام علاقه پرې خو نو دوی ورپسې دونه شروع کو خو هغه بیا نو لہذا دوی بیا اعلانونه او ټول یو میدان ته راووته او د هر سیز د خپل بچي جدا ک د میان د خپل بچي جدا ک دا غوا بیخي ګډي بيزي چيله وغیرہ دا ټول چې دوست او په یو میدان کې جمع کو دا غینم بچي سیوا کو ټول الله سبحانه وتعالى ته جړه او ګلا شروع کا او فریاد شروع کو توبه وست د کفر او د شرک نه او دوی چې د یونس علیه السلام اے الله مونږ باندې یعنی ختم کې عذاب او مونږ چې کوم دې پتا باندې ایمان وروړو نو بس بیا ته الله پاک راغله عذاب لرکو لما امنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي کله چې وی راغو یعنی وی دی چې کله ایمان وروړو نو لری کو ته مونږ د دینا عذاب ذلت ورسون کې فی الحیات الدنیا په دنیا کې ومتعناهم الى حين او دیلمو یعنی فائدہ ورسولا دی مفریخ دی تا چې دی فائدہ واخلي الى حين تر یو وخت مقرره پوری یعنی هر سره خپل مرګ پوری خپل وخت پوره کی او په یو ځای به ټول هلاک نه چې کوم د عذاب په شکل کې به ټول په یو ځای هلاک کېدو نو الله پاک دغه عذاب ته لري کو او د ته مهلت ملاو شو او الله پاک فرمایي مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تسلی لپاره ولو شاء ربک لآمن من فی الارض كلهم جميعا کچری وخت رب ستا نو ضرور به ایمان وروړي هر هغه چا چې څوک په دې ورځ په دې ځمکه باندې اوسېږي ټولو افانت تکره الناس حتى يكونوا مؤمنين او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې آیا ته بزور زبردستی کې په خلکو باندې تر دې پورې چې هغه ایمان وروړي نو الله پاک وایي چې زور زبردستی په دین کې نشته ځکه چې په سړي باندې ټوپک تماچا یا توره به فکیری او هغه به کلمه وي خو لیکن داغه په ځکه چې ایمان نه ویني هغه به بیا څه مسلمانی دا خو بیا مسلمان نشو د دې لپاره یعنی ایمان اصل کې د جبی د اقرار او تصدیق بالقلب نو او د زړه تصدیق ور سره ضروری دی نو تر هغه پورې سړی مؤمن کېدی نشي تر کومه پورې د جبی او د زړه دواړو یقین په الله او په رسول او په کتاب الله باندې نه راغلي او بیا الله پاک فرمایي وما كان لنفس ان تؤمن الا باذن الله او ندی د یو نفس لپاره مگر چې ایمان وروړي الا باذن الله مگر د الله په اذن سره وروړي د الله چې کله خوښ شي یو انسان خوښ شي داغه عمل ورته خوښ شي داغه زړه کې هغه اراده ورته خوښ شي او داغه په زړه کې یو د نور پیدا شي په کلام الله اوریدو سره نو بس هغه بیا ایمان وروړي کني چې ضد د وجنه نه وروړي چې هغه ته پته ولګي چې وای دا یعنی صحیح دین نه او بیا هم نه وروړي د ضد د وجنه د عناد د وجنه نو هغه خو بیا الله پاک هغه ته ایمان نه ور نصیب کوي ويجعل الرجس على الذين او الله پاک واچوي ګندګي على الذين پاک خلق باندې لا يعقلون چې هغه سوچ نه کوي چې څوک سوچ نه کوي د الله په کائنات کې غور و فکر نه کوي ځمکه اسمانونو ته سمندرونو ته غرونو ته او د انوار سپومې او د بارانونو ته د موسمونو ته دې سيزونو کې غور و فکر نه کوي نو د الله کائنات کې غور و فکر نه کوي چې زه چا پیدا کړم زما ابا او اجداد چا پیدا کړی موږ له رزق څوک راکړي په دې کې هغه عقل نه جنګي کني چې دا نه عقل مې سره جنګي نو هغه به یو الله پیژني نو الله پاک فرمایي کولین زرو نو تو فرمایا اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې انتظار کوي ګوري ماذا فی السماوات والارض سچ دی په اسمانونو او پزمکه کې دي یعنی وګورئ تاسو هر هغه څه چې په اسمانونو کې دي او پزمکه کې دي او وما تغني الآیات والنذر او هر هغه څه یعنی پکار نه راځي هغه نشانیانی والنذر او هغه يرول عن قوم لا يؤمنون دا هغه قوم د پاره چې هغه ایمان نه وروړي لہذا هغه د عبرت پسترګ نه ګوري نو هغه ته ایمان هم نه نصیب کیږي فهل ينتظرون
نو پس اوس که څوک انتظار کوي الا مثل ایام الذین خلو من قبلهم، الله پاک فرمایي بس اوس داسې نه ده، بس بلکې دا ده چې انتظار دې کوي د دغه ورځو چې کومې تیرې شوي دي په دی باندې د دی نه مخکې. قل او دا مو فرمایي فانتظروا انی معکم من المنتظرین، تاسو م انتظار کوئ او ګورئ او زه هم تاسو سره یعنی ګورم چې اوس مخکې څه کېږي. یعنی یو خو به د مرګ په وخت کې ټولو خلکو ته د حق او د باطل پته ولګي، او یو دا دی چې قیامت الله پاک نافذ کړي نو بیا به د هر څه پته ولګي. اوس الله پاک فرمایي ثم ننجي رسلنا، او بیا مونږه بچ که خپل رسولانو لره والذین آمنوا، او هغه کسان چې ایمان وروړي کذالک هم دغه شانتي حقا علینا ننجي المؤمنین، او مونږه یعنی په ذمه به دا خبره چې بچ کو مؤمنانو لره. د دې نه مخکې چې کوم قومونه راغه هغوی ته پیغمبران راغه او هغوی وله دعوت ورکو، نو چې چا ایمان راوړو په هغه پیغمبرانو باندې هغوی الله پاک د عذاب نه بچ کو، او چې چا ایمان راونوړو هغوی پاتې شوه او عذابونو کې الله سبحانه وتعالی غرق تباه کو. مختلف قومونه په مختلف عذابونو سره تباه او هلاک شو، چې په هغوی کې د هود علیه السلام قوم او د یعنی عادیان سمودیان، د ابراهیم علیه السلام قوم، د موسی علیه السلام فرعونیان، ټول الله سبحانه وتعالی هلاک، او چې چا ایمان راوړو الله پاک هغوی بچ که. دا قاعده او کلیه ده د الله سبحانه وتعالی. الله پاک فرمایي ثم ننجي رسلنا والذین آمنوا كذلك، خپل رسولان من بچ که او هغه کسان چې چا ایمان راوړي دغه شانتي. او دا وی زمونږ ذمه ده حقا علینا، دا په مونږ باندې ذمواري ده ننجي المؤمنین چې مونږ بچ کو مؤمنانو لره. وما علينا الا البلاغ. صدق الله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. یا الله کړه پدې کې زموږ څخه کبه زیاتې شي، معافرت او کې موږ نه کارونه والي چې تاسو د رضا او د لقاء او د قرب سبب جوړ شي. زموږ ناسته په خپل درجه قبول او منظور کړي. موږ ته زموږ حلال ته ټول انسانانو ته هدایت نصیب کړي. او یا الله چې څوک بیماران دي بیمارونه شفایاب کې، څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کې، د چا څه حاجات دي خپل غیبي خزانونه ورته پوره کړي. ټول مؤمنان مسلمانان مردګاران سره زموږ د آبا او اجداد بخشش د هغوی د ټولو وکړي، او موږ ته هم راتلونکي به ضرورونه آسان کړي. په آخر کې به دا عظیم الشان کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.